افغانستان اسلامی جمهوریت محترم جمهور رئیس احترام پویان و خامخ به سلام سر سلام جای افغانستان د اسلامی جمهوریت محترم جمهور رئیس او د مسلح قواو اعلی سرقمندان جلالت مآب دکتر محمد اشرف غنی احمدزی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د افغانستان د اسلامی جمهوریت د جمهوری ریاست د تشریفات و کندک منصوبین په نظام ترتیب او ستاسو د معاینې ویاړ لري. د جمهوری ریاست د تشریفات و کندک بولندوی برجنرال محمد طاهر گردیزی بسم الله الرحمن الرحیم. جای افتخار دارم که عید قربانه به تمام ملت قهرمان افغانستان و به امت اسلامی تبریک بگویم. در این مرحله لازم میدانم که از رهبری خردمندانه رئیس جمهور ما جناب حامد کرزی به نمایندگی تمام ملت و قشر سیاسی افغانستان ابراز امتنان کنم. برای بار اول در تاریخ درخشان ما اقتدار ملی به اساس اراده مردم افغانستان از یک رئیس جمهور منتخب به رئیس جمهور منتخب دیگر به بهترین صورت انتقال داده شد. به جناب حامد کرزی و تمام اعضای کابینه و قشر سیاسی افغانستان و ملت غیور افغانستان این پیروزی را تبریک میگم. خدای ما همیشه لره جناب رئیس، از جناب دکتر صاحب عبدالله شریک حکومت وحدت ملی ما ابراز امتنان میکنم که خواسته های ملت انجام دادیم و ثابت کردیم که ملت افغانستان واحد یک پارچه است و هیچ وقت مورد تفرقه و توطئه قرار نخواهد گرفت. اختر هغه وخت ده چې پیغمبر د اسلام صلی الله علیه وسلم په هغه کې جنگ منع کړی و. د اختر په وخت کې ټول جنگونه د عرب په جزایرو کې بند و. نو اوس ټول سیاسي مخالفینو ته په واضح توګه وایو
چې جنگ د افغانستان د ستونزو د حل لار نه ده. یو بین الافغاني دوامداره سوله یوازینۍ د حل لاره ده او ضروره ده چې هر سیاسی اختلاف په سیاسی لاره حل ته ورسیږي. ما از قوای مسلح خود ابراز امتنان میکنیم و از شهادت‌هایشان و قربانی‌هایشان ممنون هستیم. امنیت و صلح مخالف یکی دیگر نیست، متمم یکی دیگر است. تا صلح پایدار انشالله تعالی در مملکت ما بیایه و اراده قوی داریم که صلح را بریم. در قرآن شریف در آیه حج قربانی توضیح داده شده. قربانی خون و گوشت نیست، قربانی روحیه است. روحی همبستگی هر مسلمان با مسلمان دیگر و همیشه تسلیم به اراده خداوند جل شانه که امت اسلام متحد و واحد است. و در این روز خاصتا حجاج ما برشان دعا میکنیم که اونا به نمایندگی تمام ملت فریضه را ادا میکنن و انشالله تعالی بخیر میان. ترتیباتی که جلالت مآب کرزی برای حج گرفته بودن بی سابقه بود و به صورت دوامدار ما با وزیر حج و اوقاف ما و هیئت حج ما در تماس هستیم. انشالله تعالی این طول حاجیان به بخیر راسی او په کامیابی دی راسی. د ملي وحدت حکومت خپل اول ژمنې ترسره کړي. کابل بانک باندې مقدام وکړ، امنیتي چارو باندې مقدام کړی، اولیه موادو پسې ګرځو. موږ نه غواړو چې ډېر وغږیږو، موږ غواړو چې د خدای جل شانه په ارادې باندې او د افغانستان د ولس په غوښتنې باندې عمل وکړو او په عمل کې ثابت کړو چې د دې ولس واقعي خادمان یو. خدای جل شانه دې موږ ته د خدمت زمینه برابروي او ټول ولس دې آرامه ساتي. د قرباني وخت ده، نورم نه مزاحم کېږم. خدای دې ټول ولس په خیر وساتي. من الله توفیق. تل دې وي افغانستان، پاینده باد افغانستان.